دغه څو شعرونه د شهاب په فرمایش باندې چې حده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه وه، د مخامخ سترګو یاري وه سیاري خو نه وه، او چې پکې هر وخت د ګټې تاوان سوچ به استا دا زما مینه وه اشنا دوکانداري خو نه وه، او د عشق په ټاټ باندې دانه د زړه په داو ویشته شي ښکلې داسې د نوټونو جواري خو نه وه، او مونږه کې بې نیټې زاړه شو خو خوارانو ځکه ته څنګه زوړ شوې ګرانه ستاسو څه خواري خو نه وه، او چې یو سړی د جنون مقام ته ونه رسه وسې الفاظو د اوتر څه شاعري خو نه وه، او دغه څو شعرونه دی ده ته په پښتنه مینه چې ده وغوښته اخترعلي ته چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وې، افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وې، اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږمه زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وې، او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وې، او خیر کاغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې، او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې، زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیزې ستا په نامه چې مې اوتره څه لیکلی نه وې. شکیل ته هم ستا پکې غوالنګه ده وا دی شکیل ته هم دغه څو شعرونه وغوښتنه چې الله خبر چې څوک څه دپاره ته راته او بېګا خو ټوله شپه څوک په دې لاره ته راته، او څه یره خطره خو یې ضرور زړه کې پرته وه څه ډېر په خاموشۍ او په کلاره ته راته، او په لاس کې چا جام د مویو هم لیدلی نه و، ساقیله به محفل ته بې خماره ته راته، او د مور د دعا سوری د سر د پاسه نه و، یتیم بچی به ستړی د هر کاره ته راته، او حیران یم چې څنګه پرې زه بې لیدو مین شوم، یو نوم و زما خولې له به بېواره ته راته، دنیا د ښکلو ډکه او خو څوک د اوتر نه و، خفه ځکه د حسن د بازاره ته راته. بس چې نه په ګرمۍ نه په ساړو مزه غم ته دې ټینګ لکه د غرو مزه، دا خو حالاتو داسې کړی یمه څنګه چې مې وینې داسې نو مزه، او ښه ده چې مړ کړمه ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانو مزه، چې نصیبونه کومه شپه وي شل شو نو په هغه شپه باندې وده مزه، او په نورو خلکو درون او سپک پرې دوا وامه چې ستا نظر کې څو مزه، ټولو له یو شانتې کېدلی نه شوم، چاله به بد چاله به خو مزه، او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زو مزه، او تره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړو مزه، چې د حالاتو تقاضې ښه نه دي ځکه د زړونو حوصلې ښه نه دي، او د دې سړي په ژبه تیر نه وځئ د ده لوظونه او وعدې ښه نه دي، او خوله باندې وایي چې پښتون یو کوو زړه کې نورې ارادې ښه نه دي، او ځان د جنون د رازه مه خبروه دې کې پرتې پټې معنې ښه نه دي، څنګه چې ورته ما داسې خغې کتل بد بد راته نوې زمانې کتل، او سوچ یې د سترګو پناه نه ومه هغسې مې لارې ته بېبې کتل، او نهه نیسي حسن هم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل، او جام چې میخانه کې ساقي راکړلو نو ماته مې حیران خپلې توبې کتل، مننه چې جام چې میخانه کې ساقي راکړلو نو ماته مې حیران خپلې توبې کتل، او ځان راته د ځان په شان ښکاره شولو ماته چې زما شانه عینې کتل، او زه چې ترې اوتره څو چې ترې اوتره پناه نه ومه نو مړه مړه د میا زه چې ترې اوتره راوتلمه نو مړه مړه د میاخانرې کوڅې کتل، او دغه څو شعرونه نور هم چې څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي، څوک د بنګلو موټرو زیار له په پرسو پسې دي، او ډېرو بې ننګو جنازه د پښتو ویستل، او بلا بې ننګه د پښتو په قتلېدو پسې دي، او مونږ چې د چا نه د سنګرو د ساتو تمه کړه هغه ځوانان مې ټول د ایسو نشو پسې دي، دغه څو شعرونه نور چې ځکه د دنیا نظر کې مړوي نو مو غریبانان د چا د سینو سا خو رانه ستا غمونو ایستې د اوسې په نامه د ژوندانیونو، او څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو نو، ځکه خو ستا هر قسمه نازونه وړو ولې چې جانانه تا ته پړوي نو، او څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خو یو نو، او خیر دی که اوتره هر چا هیر کړلو ستا په غزلونو کې چې شته وي. ډېر زبردست ډېر حد دی او ګوهر